मड़ मावे चरता जना नदी सड़िया खुदा दी ढोले तो गोरे द कटरी साधारण न लगवावड़े मारा पर शर्मुन न वो शर्मौली सड़िया वो द जना नो तुगी मु वाइट मुंगे द सुतलो बोझे पसार कर दुम रसाड़ जी द सड़िनार से सरार तावीगी मुंगे द गटे मटे पो का बो का कियो तो द पेशन न पो का बो का कियो तो सादर रूप वाले बोली मरगरी सादर से पदरी द्रीनिम लख रुपई की गिटी तैने शेगस्ते पदरी द्रीनिम ज रुपई सादर दे यो पेरे जान लवाले सदुर पिंजा काले इस्तेमाल हुआ د شرمو ده بنا شرمیگی مره یو خو سڑه ورخلاسی سڑه چرت برپور زنانه ورخلاسی گی طول لیول ده سڑی خراب کهی مره لکه ده جرسی دی پسو آغستا جرسی خو جی برینڈیت شه ده ده خوش و ده سی چار آزار ده سادر پسو آغستو سادر خو جی ما منگواره که آغستو دیر وی ای پی سادر ده ده سی چار آزار تا خلاله مئی او تا دا کوټ پسو اغسته 4000 هلکه به ټیم کې دی مارګرو ډیر ډکی ورواچولو اسی ځای کیږي وای مارګرو ته راټول شې چې تاو د شو ته کری شاو یار دا اور ډیر خولي تاو دول کی اسی سونه لرګي بده وتا چولی 4000 منیجر سیب جیکټ ټی پسو اغسته دا خو جی 4000 منیجر سیب سم دین سانانو شی بده اغسته دا چې زونه ستا سره مزه نه کوي نه ولې تا چرته د زناور دې جیکټ لیدلې نه نه خبره هو ټیک تا زناور دیسی شی نی خودا که سم سدرون غنده که شی بده اغسته او که نا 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 دا دیر درون شیز ده اصل که تا پا دیر دونگای ما تا اور بلی گی که نا دا دین وی ای پی بل شی ما تا نمیلاوی دو دا دیر بهترین سیز ده تیک تا ها ملک نومان سیب دا تایلینڈ نراور سیده دا تایلینڈ پا 750 باٹ آوشو پا 750 چی زرا بولاور کی کنا 4000 مړه ساړیا زه دې پیژنم نه په تایلند کې نه په میلا لینډ کې دې اغستې دي اسی ما په کباړ کې اغستې ده تا دا خپل جیکټ په سو اغستې دي زما دا جیکټو 4000 روپۍ دي او کوم ځای دې اغستې دي په سنټورس کې په سنټورس کې نه سړی په سواړل تورس کې دې اغستې ده اوس موږ ته سنټورس سنټورس کې سړیا مړه کامران دې بوټانو ته تی وګوره ځان له چرته سم بوټان والا ټول سوری پکې شوی ته خدای ته چرته خوار مکا مړه تاسو څه لیدلی د دې د قیمت نه خبرې 4000 روپۍ دي نو 4000 روپۍ دي نو په دې کې دا سوری څه کوي نه پوهیږي کنه نه پوهیږي مړه دا غه انګریزان چې غنوې پینټ والی په ګټو پکې سوری وکی دا ما دغه شان په دې بوټانو کې کړی دي ابل زه په خپل خپو ظلم هم نه کوم مړه ګوتو تم پکې ساز هم پرې خېدې خپ پکې خپ خوشاله یې ستا دا شی زنه ډیر خولې دي چې بل دا ته سپک کاری نو بای سیب زمونږ ځان نه یو سویګ دی مال هر شی د لندن ناراضی د امریکای ناراضی تا له سر راضی پښلی د لو بوټانو کې لوتړ ګرځي تا له چې دا هر شی د بار ناراضی کنه نه دا جاستي سره کوزي کې سغړ داګي سه میله میله غوندکی خواته پکې سي لری لریم خرسي کنه ال تا تاسو نه پويګای کنه زری د میلی داګ لرا پرې دی مړه چې نه پويګای بس قلار کې نه مړه ماسخره له مخه را بوستا هر شی د بار ملکی ستا به بار باندې به میډ ان یو اس ای لیکلی تا سره ټیزر دی زما د ترور زوی سره ټی ایکس ولاړ دی ها 2018 او ګړی دی ستا دا به سمارټ واچ که نه زما د ماما د زوی سره اپل واچ دی اپل ستا دا پی درې کېږي درې زه خو مارګری بق کوم خو یو لوی غرب ته وباسم بق خو زما د تره زوی کوي خو هسې هسې هغه کټ ورسره وایبریشن کوي مرګری ته بیا خو په مړه نور خبرو ته پسې ما وړه کنه مرګری نن چې مقابله کوي نو دې خبرو ته بیا ځان ټینګای کنه واسکټ مې واغس واسکټ داسې واسکټ دی که نه هلکه مړه یې خرچه کوئ خرچه پاتې دنیا ده ها پسو وشو دا خو جی 4000 هلکه نور څه پرېږده خو دا بوټان دي ښکلي دا دې پسو واغستل بوټان خو هم جی داسې 4000 تا خوله نه بلکې پوزه او ته مړه نو نومان صاحب د دې سړي په دې خبرو زما سرکولیشن کار ونه کړو ولې چې کوټې ارزان دی تا ته ګران وي او بوټی ګران دی مونږ ته ارزان وي یاره سنه څه ګړبړ خو دي زه غواړم چې دا ګړبړ ایکسپوز کړم ګړبړ نه خړپړ خو دي شي زما صفه مایلې سي خرچه کوم بل خرچه ستاسو په شان سپی خو نه کنچی کو زه چې نن د دا ډوزي خو پکې معلومې کو کنه پاسای پاسای روره دلته دا واسکټ پسو ورکړو
دا هرو دې ما په 400 ور کړو پاک بڑا واستا ټول لے ول دې کډ واټ کو رو نه ما په 300 په در کړو تا وی 400 ما 400 وی نو مړه 1000 و دې وسره ویل کنه په 1000 دې خلخ کې د ما خو چې ته به 4000 وای راځه راځه باقی لے ول د بوتان والا سره ګور باچا یو 15-20 ورځ یو شستانه ما دا برینډډ بوتان غستی وو دلته خو غنی تا ته به یادوم نه خدا تا مال په سورا کړو یار رو دې دا بوت خو مونږ نه دی راوړې دا خو کبال کې براغلی په کنټینر کې دوه نه راته پته را چې زمونږ یو مرګری دا بوت اغست 1500 روپے باندې دی راځه دلته دینه شرمو ولته خبر کو ها ګوره مرګری زمونږ مطلب نه دی چې مونږ تا و شرمو زمونږ روري وکړه چې یو شی والی کنه کو په کبال کې والی کو برینډډ والی خدا مو چې ما په دې واغستو په دې می واغستو دا خو په دې باندې تا غیلا غیزت ختم کې او د بل شي سپک مګوره ستاد ته خلک سپک نه ګوري او تو خو بیا سړي له سر تخې جاي مړه مازغه ډیر لپی خراب کړ په هر حال دوزې کمې لګوا زد پیجن مو چې په خور د لوشن او غاخې مګوره مونږ ته د جړ لا معلومه ده مړه تاسو په کباړ کې والے ځا زه خو بیا په کباړ کې علم خو برینډډ شیخ والم اوس دا سپړ دې وته لاله چې دا د سولو پوا پاتنه لګی دا سو ها چر زر